لا إله إلا أنت عبدك وتضل غلامي أختر غيرك من جميع الخيرات في حياتي وبعد مرات إنك على كل حال خير يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا إني ربنا ظلمنا أنفسنا وإذا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تضيع قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربي إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت اغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والعصيان والكهر يلعن إلينا الكفر والعصيان وكن من ما وارحم علينا انك انت التواب الرحيم الى العالمين هاجرين بعد رحم الى العالمين هاجرين بعد رحمك الا فهاجرات بعد رحمك الا فبنات رحمك غريب امهات رحمك غريب اباء رحمك غريب خاندان بعد رحمك الا كريم يدور بعد رحمك الا من الطالبان رحمك طالبان رحمك تقول يا الله مغفرة تام نصيبك يا الله كريمة مغفرة تام نصيبك صغير كبير زمون تقول معك الله زمون ولد غلام تقول معك الله مغفر محبوب مقبول بندگان كشمارك الله زمون غفا وجدت كم الدنيا نتلي دي ايمان سرا الله تي مغفرة كامل نصيبك او د دې قران پاک د دې تلاوت اره د معنی او د تفاسیر او د اجر او ثواب قویم شریک کی یا الله کریم زموږه په اول ځات مشکور مرون کی زموږه ساتنه کرام مشکور مرون کی زموږه مشایخ هزار مشکور مرون کی ټول رحمت کی یا الله کریم د دې قران پاک برکات د دې د تلاوت برکات د دې د اشعار برکات او د دې عبادتو برکات یا دا ټول توبه ده موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او سوی حسنه زمون د ټول را نصیب کی دا غید امر برکات دا غید اخوان برکات دا غید دا غید ټول چې پاتو برکات الله مو په ټول باندې واچي الله د ټول باندې رحمت کی رسته حلال الله کریم د ټول فراخه کی دومره پناه کې چې بل چا ته محتاج نه شي الله کری دې احتیاج ان الغیر او احتیاج ان الناس موږ ټول مقبول کې موږ په خپلو محبوب مقبول بندګانو کې شمار کې الله کریم الله کریم په ټول رحم وکړي څومره بیماران دي مسلمانان شفا کامله نصیب کړي او څومره قرضداران دي یا الله قرضونه عطا کړي یا الله کریم یا الله کریم یا الله کریم د ټول په حالات رحم وکړي د محمد حسین مولانا صاحب د غریب په والده باندې رحم وکړي توله کامل صحت نصیب کړي الله توله کامل صحت نصیب کړي د هر تکلیف نه محفوظ کړي د بچي د علم او د یا الله تعالی مبارک وګرځي یا الله د ټول رحم وکړي خدای کریمه خدای کریمه په دې ملک رحم وکړي یا الله کریم دې ملک واکداران دا علما صلحا اتقیا جوړ کړي یوازې دا مرکنه د ټولې انساني ملکونو یا الله دا دوی صلحا علما اتقیا خالی واکداران کړي یا الله ټولې انساني ملکونو کې اتفاق نصیب کړي د کفارو د ظلم نه یې بچ کړي د کفارو د ظلم نه یې محفوظ کړي الله ټولو ته اتحاد او قوت نصیب کړي د کفارو د ذلت نه د کفارو د تذلیل نه یې بچ کړي الله کریم په ټولو رحم وکړي الله په ټولو رحم وکړي الله کریمه
زمونږه زمون ټول حاجات سره کې خپل راځي خپل وکړي دا چې ته تنه نه لاو شو الله په دې باندې رحم وکړي او مزید تر مزید وسه د قران پاک د تفسیر ای زګورو او په دې باندې د عمل کولو توفیق دائم نصیب کړي الله خیرونه د ځوانان او تصور کړي د مشکلاتو د ځوانان الله ټول محفوظ کړي الله کریم دا سنسره د خیر تا تر قیامت پورې جاری وساتي الله تا ته ډېر اسانه ده چې دا سنسره د خیر دا الله جاری وساتي ټول مدارس هغه طلبا علما الله تعالی مقبول کړي د ټول جوماتونو علما طلبا دغه الله تعالی مقبول کړي دا د الله تعالی کامل احسان دی او موږ تاسو باندې چې جوماتونه هم مدارس شي او مرکزونه هم مدارس شي او ټول د دین نیکانو مرکزونه دي الله دې آباد ولري او د شرابو د شر نه دې الله تعالی مقبول وساتي په فرمه دې سید الابرار وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وأصحابه وآل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. زمون يو ډېر محسن ملګری و او بیمار شوی دی ډېر د میاشتو د کلونو په اندازه کې بیمار دی. الله تعالی دې ورته صحت کامله ورکړي. مولانا کفایت الله صاحب د چرزو الله دې ورته صحت کامله ورکړي. الله ته ډېر اسانه ده مړي ژوندې کوي. الله دې دغه مریضونه ژوندې کړي. الله دې ورته صحت ورکړي او دا تکلیفونه دې الله تعالی په خیر او په خوشحالۍ باندې دغې بدې جو تازه نصیب کړي. زمونږ د ټولو په حال دې الله رحم وکړي. او دا څومره چې کسانو دلته دا واز او تبلیغ د صابیت صاحب واورېده خدای دې په هغې باندې موږ تاسو ټولو ته د عمل توفیق را نصیب کړي. به حرمت سید الابرار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وآل بيته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. شونډو کې مسکا در باندې حق کړي. خولې یې ښکلا در باندې حق کړي.